خدای پاک دې دې ظالمانو له سزا ورکړي چې چا دا ظلم کړی دی. خدای پاک دې ورته په خپل کور کې غم پېښ کړي. د چاسدې منګا درګه چې کومه علاقه ده هغې کې ولاړې ما. دلته کې یو زړه بوږنوونکې واقعه پرون د پېښور سنټرل جیل مخې ته چې کوم غټ پل دی چې په هغې باندې دروازې په درزونو پولیس اهلکار چې کوم دی هغه خپلې ډیوټي کوي. دغه چونکې ډېره سینسیټیو ایریا ده، په هغې کې مونږ فوج هم لیدلې، په هغې کې مونږ ایف سي هم لیدلې ده، په هغې کې مونږ پولیس هم لیدلې او د ټرافیک اهلکار چې کوم دی هم دغه پل باندې ولاړې او خپل ډیوټي ترسره کوي. خو پرونه د ایډوارډ کالج 13 کلن حسن طارق چې دې اوسېدونکي وو او ډېر پخواری باندې د غزې ته رسېدلي او هغه راته په چنچی کې او دغلته کې پی چې کوم موټر سایکل سواره کسانو هغه پې پیښ شو او هغې دې نه موبایل اغېشته او هغه ورله ورنکه او ډزې پې وکه او دغه 13 کلن حسن طارق چې کوم دی هغه ژوند د لاسه په دغه ډز کې ورکه. راغلی ما دغه ځای کې کوم چې دي د کورنۍ خلک دي هغې سره ولاړی ما. والد صاحب کوم دی دغه ماشوم د غزې ته رسېدلی څنګه وه، د دې چې کوم دی دغه موبایل وته څنګه برابر کړی وه او د دې څنګه معلومات او چې دغه واقع وشو. دا چې صاحب سره ولاړ دی دوی سره په کور کې دغه حسن طارق اوسېده دی په خبرو کې چونکو شيږي پښتنه به کو چې را څه صورت حال او عجب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو جی نام سره فضل غنی. فضل غنی چې صاحب دا راته وایي چې پرون تاسو ته اطلاع څنګه راغله، څنګه معلومات وشو؟ اطلاع د دې چې کوم د دغه کلاس مرګرو هغه نه دی لګ مخ کړو ته نو یو ته یو ځای بزو او دې مخکې ته دوی زبر زمانو دې رکشه دغه کور ته راتله. بس هغه پس بیا رنګ وکړو نو هغه رنګ دغه اوچت رکشه ډرایور نو هغه وایي چې مونږ سره خو داسې واقع وشوه. بس بیا مونږ ته کور ته اطلاع شو او بس چې دی لاړ هسپتال کې بس هغه تقریبا ډېر خراب لګېدلی. دې زمانه موبایل یې تغښته؟ موبایل یې تغښته. ها اصل دغه ماشوم بیکګراوند سو دغه راته لږ بیان کړه. پلار یې کوم ځای دی؟ پلار یې چاینه کې روزګار کوي. آغا نی دلته کنه نو مطلب چې آغا زې موږ د دې سکولونو چې دلته پاکستان کې سبق وي د دې لپاره دلته خو پاکستانی سکولونو د زنګ نصاب ولدون نه نو موږ د دې دلته د سبق د لپاره راغوستو. مطلب دا چې دوی په چاینا کې اوسېدل دی مخ کې اوسېدل او دلته تاسو سبق نه راوستل؟ سبق د سبق سټیج موږ دلته راوستل کنه چې دلته سبق وي. کور کې مور بخوبو می هغه سهال دی پلار یې سهال دی؟ هغه حال هو بس د وینو نو ډېر بے هوش ډېر سخت قسم نه دی. نو څه راپور ما پور خو تاسو پرم بکړ شوی دی؟ شوی دی. پولیس سوی پولیس لامنګ تاسو پوره دغه نشته چې سوی موږ خلا پدې غمی وکنه څه پوزیشن یې بیانې او څه جوړي تاسو ودنه څه توقعات و دي ماشوم نمور پلان خو دا توقعات چې 18 سال ته ورسی بندن هو اخو کالج کې سبق وې دا توقعات چې د خپل جون دلته جوړ کی کنه کور مشورو لکه نور چې کوم رونه یې هم پدې باندې ډیپندو مورم پدې ډیپندو مطلب دا چې ملام په خماده شو کوم توقع ډیر ډیر زیات نو او درې. اجي سب تاسو یې؟ اجي زما نو سکی تاسو مې نه مام سره زما نو سید الرحمن دی. بس دا یو الکو چې زما ډیر نور مې نو سیس ته ماشال هغه باندې خپل صدګي دی باندې خپل دغه باندې نور سن چې ساده څنګه تاسو یې؟ ساده بندارې چې د دې زما هور سره هغه بلد نو نو هغه به کول هو لکه هغه نور چې څنګه ما ژمان کې هغه تیزی وي او خپل اکټیویټي او سوس هغه شی په کې نو ډیر په هغه باندې با خوږه تیر او دا او سرورو بلد شي ورو خپل دا کول کول ورو کنه نو ډیر زیاته لکه صدا مطلب شدید دو دستور سره روایت سره بلدې د په مزه مزه او صرف سبق یې پیژنه چالاکی پکې نه وړه. د پولیس د یاد انتظامی نه سوختنه کوي دغه ملزمان او فلال خو موږ نو صدا غن شو کوم کله غوړو شي دا ظلم دې ختم شي. خدای پاک دې ظالمانو له سزا ورکړي چې دا ظلم کړی دی. خدای پاک دې ورته په خپل کور کې غم پېښ کړي. دا پولیس ته دا درخواست دی چې که دا مهونی نه شو د خلکو نو دا ورځ تر ورځ به دا واردات کېږي او په خلکو به میاندې جړ کړي په ماشومانو باندې. ستاسو نامه څه دی؟ زما نوید احمد. نوید احمد ستاسو دا زما خپرایو دی. نوید احمد دا راته ووایه چې ته خو په خبر کې به خامخا ژوند کې تیریږي په دغه پل باندې ما دغه پل پوزیشن سی وی دا سیکورټي والے سره په دې خو اکثر جی زه په زه دو دو پولیس والا مولاړي کنه جی اکثر په ولاړي په لګ لګ فاصله کې او ټریفیک والا پی اوس دا خو جی د سنټرل جیل د تانو او د کم چې اسمبلی حال دی کچرې دی دا غي بالکل مینز دی او د خار مینز دی چې په داسې ځای کې داسې قسمه واقع کیږي نو دا پولیس لپاره ډېره شرم خبره ده.